که غمر عزیز خوان به اونه که جب کجا که نیست رجا که بداش خوان صاحب کې د بین ته زخمیونو او چا کوم د خې زخمی او په خومر وسپینه غټه ګیره اوس کې خو ټول وینه اکسیډنٹ کړی یې واسه
اکسلنت سجاد اکسلنت سجاد اسکو روغ له شبا پیسې وره راځي سر لون دی گیر کړی وي جان چار اینڈ اف دا میچ سجاد شبا سجادا خونه خیبه بدل وي تجي ريسور نكي كانا ودرېږه دوه ځلې یې دا ویړکی ویشتو چې دغو یې کمر څه لانجه رو